او اخیری عشره بیا په د رمضان کې بیا یو خصوصي جداګانا یو ډیر لو شان لري چې کچیرتا یو انسان دا د اغنا څه کمای کوتاهی سستی او غفلت شوی د رمضان په شانت میاشت نو پای په څنا څه ازاله په د اخیری عشره کې انسان وږي او ډیر لوی برخه انسان حاصلول شي کچیرته د اخیری عشره انسان په دې کې مهنت وکي ځان وکړوي او د سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل عملم داو نبی صلی الله علیه وسلم قولی ترغیب هم دا ذکر کړی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عملم داو چې په دې کې ډېر زیات کوشش کول. عائشہ رضی الله عنها فرمایل کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یجتهد فی العشر الاواخر ما لا یجتهد فی غیره. نبی صلی الله علیه وسلم په اخیری عشره کې دومره کوشش کول چې په نور رمضان کې به دومره کوشش نه کول. او دغه یو نمونه په بل روایت کې د مور ذکر کوي چې اذا دخل العشر کله به چې د اخیری عشره داخله شو نو شد معذره رسول الله صلی الله علیه وسلم به د خپل لنګ دا به کلک کړل. شد معذره لنګ لکول دا دو الفاظ ته شامل یا دا چې عرب خلک وی د پلان کیش د پاره ای ماجی شد معذره لنګ می یا موږ لګه پښتانه وی چې د شیته می بډې والی دي. دا معنا دا چې نبی صلی الله علیه وسلم به انتهایی چوکس انتهایی متوجه و اعمالو طرف تا. او دویم معنا دام کې دی شي چې دی بیبیانو سره به تعلق په دې شپو کې پرې هو دا دی انتهایی اعمالو ریزو شپې دي. نو نبی صلی الله علیه وسلم اعتکاف کول او بیبیانو سره تعلق دا وینه ساتل نه تعلق نه ساتل معنا او ته نزدېکت او ته تلل دا به نبی صلی الله علیه وسلم نه کولو. او دویم عائشہ الله فرمایي واحیا لیله نبی صلی الله علیه وسلم به د شپې ژوندۍ کولې. دغه دې طرف ته اشاره ده چې کوم شپه په کوم ساعت انسان عبادت ونه کړي نو د شپه مړه ده. نبی صلی الله علیه وسلم شپه ژوندۍ کول معنا دا ده چې ټول شپه نبی صلی الله علیه وسلم عبادت کول. ګوره دا یاد وساتو شریعت کې په ټول کال کې ټول شپه عبادت دا چیرته په یوه شپه کې هم نشته سوا د لش بونه چې دا انسان ټول شپه عبادت کولای شي ټول شپه انسان وړولای شي په دې کې عبادت کول. احیا لیلته د دې لاسو د شپې چې دا نبی صلی الله علیه وسلم ژوندۍ کولې په عبادتو و ایقظ اهله او نبی صلی الله علیه وسلم خپل اهل بیبیان دا ویم راپورته کولې چا ویم د دینه خیر او حصہ او برخه واخلي سړی خپل کور والم بیدار اوسادي.